نم والا لشپک کلمه ناراضی سی نم والا لشپک کلمه ناراضی زی لا پرون مسلمان شویم او شیخ کلمه په پختو کې وی شیخ از پختون مسلمان شویم کتون کو اور ودن کو ټول ویورس ته السلام علیکم زمونږه د 8 فروری باندې یو پروگرام منعقد کیږي او 8 فروری بنو یوت ویلفیئر سوسایټی یو گرینڈ بنو نائٹ ارگنائز کرے دے مونگ تاسو ٹول سمر کتون کیری چی دا ویڈیو دا میسج گورے ٹولو تا بلن ورکوم چی تاسو راشے او زمون پروگرام کی شرکت وکے زید بل اوپن ایئر تھیٹر شکر پانیا اسلام آباد تاسو ٹول راشے شرکت وکے ڈر خوند بہو کی او پاکی با مزدار مزدار سنگران بھی فنکران بھائی او یو د پښتنو حوالے سره یو گرینڈ پروگرام بکی گی تاسو ضرور راشي شرکت وکي او خوند وکي او یو بل میسج دے ہب ٹی وی سی چینل یوٹیوب باندې تاسو سبسکرائب رہی ډیر معلومات به تاسو ته هغې چینل نه ملاوی گی او ورسره یو بل چینل دے بنو پلینٹ په نامه تاسو ته دوی چینل سبسکرائب ان شاء اللہ تاسو به ډیر خوند والے او ډیر میسیجونه او ډیر مزدار ویڈیوز پکې تاسو ضرور سبسکرائب کړئ زمونگا ملمنو کی چکم بلنا مونگا ورکڑے دا پا آگا کے بختیار خٹک زمونگا دے پختو دسی میں یو خ سنگر دے ورسرا اسفندیار مومن دے دا پختو سنگر دے دیر خر ٹیلنٹڈ کس دے ورسرا نو دیر زیاد فنکران دی ما امید تاسو بخونت والے ضرور راشے ورسرا دا بنو دسی میں ہم سنگران دی پکے چی آگے تاسو یو آب مونگو رے اور زمونگا کلچر چکم دا بنو کلچر دے آب ہم تاسو اگرے تاسو تا مونگا خیو او امید لرم تاسو باندې ته خوند ته واله د دې ګیدرینګ مقصد دا دا چې دا مونږ ټول د پښتنو سیمه راغونډ کو او د پښتنو سره یو ځای شو او مونږ یو بل تا میسج ورکو چې مونږ د پښتنو ته په څنګه په اسلام آباد او پینډې کې په کار ورزو او بیسیکلی بنو یوت ویلفیئر سوسایټي صرف دا نه دا پروګرام چې مونږ منعقد کړی دا نه چې مونږ انټرټینمنټ وګو یا گانے مانے وګو د دې بیسیکلی مقصد دا دی چې مونږ د غریب سړی یا د مجبور سړی څنګه په کار ورشو مونږ د یوت ویلفیئر سوسایټي مقصد هم تاسو ته وښیو چې دا څنګه کار کوي په پنډي اسلام آباد کې او ورسره مونږ تاسو ته دا بلنه ورکو چې تاسو مونږ سره شامل شئ په دې پروګرام کې الهه دا نه چې صرف بنوسی یا بنو دا پروګرام ټول پښتانه څومره هم پښتانه د سیمې پښتانه دي ټول راشي او په دې مونږ پروګرام کې مونږ سره شرکت وکړي ورسره چې دا میسج آگې مونږ فارورډ کړو او یو ځل بیا زه تاسو ته زه خیمه په اسلام آباد کې شکرپڼیا سره اوپن ایئر تھیټر دی په دې تھیټر کې به ان شاء الله دا پروګرام منعقد کیږي په 8 فروری شام 6 بجې نه والا د شپږ بجو نه والا د 12-1-2 بجې پر مونږ دا پروګرام چلو ان شاء الله او مونږ امید لرو تاسو به راځئ او د ہب ٹی وی سی چینل تاسو به ضرور سبسکرائب کړئ ولې چې دې کې تاسو ته دا ستاسو د معلوماتو ښې ښې ویډیوګانې ښه ښه انفارمیشن بس تاسو ته ملاویږي شکریہ